لینکن والدی چې په عراق شمع او په نورو سیمو کې د دایښ مشرانو نیبالي شوې دي د دوی خلافت لمنځه وړلې شوې ده او هم د دې تر هغه ډل خلاف مبارزه پايته نه درسيدلې په عراق او شمع کې انتظامی قلارې راوستلې کمزوري امنیتی وضعیت بشري حالات او د معاش کمې مواقې داسې محرومي دي چې دایښ تر غټه پورته کوي او خلک د ځان سره برتي کوي څنګه چې مونږ په جنگي میدان کې د خپل اعظم د لارې برېتر لاسه کړه دې همداغه سي اعظم د قلارې راوستل لپاره هم ضروري دي د دایش خلاف ائتلاف په کال 2016 سم کې جوړ شو دا و دغه وخت په لندن موده کې دایش ډېرې علاقې قبضه کړي و او غیر مسلمان او مسلمان علاقو کې د عملیاتو په وخت د دوی بهشانه او د ظلم ډکه پیښې را مخې ته شوې دي د سعودي عرب پریاس خار کې د دایش خلاف ائتلاف تخپلوينا کې ډینکنو وير چې د کوم هوادون خلک دداعش سره ملګری شبيبو او وس ګيردي کچري دوی بير تخپل هوادونو ته نه بوتل لکيږي نو بیا امکان لري دوی بير ته وسله را پورته کړي او دداعش د خلافت د بیا قائمولو لپاره هلي زله شروع کړي او بیا دوی امریکا ته هم ممکنه خطر جوړي دي شي ریپټرییشن از کریټیکل ټو ریډوسینګ د پاپولیشنز اف بول هول کیمپ ک او نورې حراستي مرکزونو کې د بیکوره شو خلکو او دداعش تر لاسه زرو پورې کسانګيردي د دوی د شمار رقمولو لپاره زوري ده چې دوی بیرته خپل هواډونو د ولګل شي چې د کيمپون کې کی تر د لاسو زره پورې د داعش واستوال موجود دي چې پکې 2000 کسان د شام او عراق سره تعلق نه لري دا په لاسې وختونو باوجود خارجي هواډونو په کور دننه د سیاسي مخالفت او د امنیتی خطرو لري ډېر کم خپل وګړي بیرته اخستل دي بنکند د کناډا په ګډون هغه هواډونو واستایل چې خپل وګړي بیرته اخستدي دا د اختلاف د اټلاف د غړو شمر شپږ اتی اده د سعودي عرب خارج وزیر فیصل بن فرحان مخونډه توویل چې اټلاف شان د یوبل سره مرستې ملګرتیا کوي او د خپل وګړو بیرته اخستل د دوی سمواري ده خداسې نکېږي دا د مایوسی او بیخي د نمنلو خبره ده چې ډیر شتمن هيوادونه د خپل وګړو د بیرته اخستلو زمواري نه پورتکوي او د هغو هيوادونو چد داعش نه زیات څه پله شوې دي د هغوی بوج پر کومولو کې مرسته نه کوي د امریکای په مشر کې ائتلاف ولې دي چې د اپریل په میاشت کې د عراق او شام تننه د داعش د دا وستوالو بریډونه ډېر راکم شوې دي د متحده قانون تر مخه دا وښه پنړې کې د داعش توفاءدار غړو شمار د 500 سره نه تر وزره پورې دي بلکې نیم په نیمه نیم وستوال دي ارباب محمود دي وایس اوف امریکا دی وا واشنگتن